سلام ګران دوستانو، په نننۍ ویډیو کې به دوستانو په کیپکټ کې په کیفریم کې کار وکړو دوستانو چې کیفریم څه شی دی او څنګه کار کوي. د دې ترڅنګ به دوستانو کیفریم پر څلورو برخو وویشو او هره برخه به جلا جلا تاسو ته تشریح کړم. نو دوستانو ویډیو د پای سره وګورئ تر څو د کیفریم د راز څخه مو خبر کړم. نو دوستانو لومړی په ټیکسټ انیمیشن کې کار کوو. دوستانو کیپکټ ته به راسو او بیا دوستانو دلته تور بیکګراوند سلیکټ کړو دوستانو. نو تور بیکګراوند دوستانو سلیکټ سو دوستانو او بیا به دوستانو ټیکسټ ته راسو. دوستانو ټیکسټ ته چې رالو به دوستانو هیلو فرینډز ولیکو او بیا به دوستانو پوینټ ته پسې راسو. دوستانو پوینټ به انتخاب کو، یو پوینټ مې دوستانو انتخاب کړي، دغه سم پوینټ دی. اوس بیا دوستانو پسې راسو کیفریم به ایډ کړو. دوستانو کیفریم ایډ کړي، بیا به دوستانو دلته کلر ورکړو، ژیړ کلر. بیا به دوستانو کیفریم ایډ کو او بیا به دوستانو زرغون کلر ورکو. بیا به دوستانو کیفریم ایډ کو، بیا به دوستانو پسې شین کلر ورکو. دوستانو اوس راسو راځو انیمیشن ته. دوستانو انیمیشن ته رالو دوستانو، دلته به دوستانو ولیکو شنی انیمیشن. دوستانو ومې لیکي په دغه سر کې به دا کونج کې راوي، دا به دوستانو پر اپلای کو. دوستانو دا دوستانو تاسو رزلټ اوس وګورئ. او په دوم نمبر کې دوستانو شکین انیمیشن دی. نو کیپکټ ته به دوستانو راسو، بیا به بیکګراوند سلیکټ کو. بیکګراوند لپاره مې تور کلر سلیکټ کړي. بیا به دوستانو پسې راسو اورلی ته او دغه د مین پي ان جي به دوستانو سلیکټ کو. بیا به دوستانو دا یو څه برابره کړو سره او د دې څخه وروسته به دوستانو راسو د دې بیکګراوند چې کوم دی هغه به ورکټ کړو. دوستانو دلته به دوستانو ریموو بیجي ته راسو، بیکګراوند کټ سو دوستانو او په سر کې به دوستانو کیفریم ور ایډ کو او بل به دوستانو په پای کې هم ور ایډ کو. دوستانو اوس به د پي ان جي لږ لاندې طرف ته ووځو. نو اوس به دوستانو د مخ ته راسو ایس ته. دوستانو دغه ایس نه دی، دا کوم اپشنان چې تاسو وینئ ته به راسو دوستانو، دغه به پر اپلای کو. دوستانو نو په دې طریقه سره دوستانو موږ ایمیج د حرکت په حال کې سو. دې دوستانو شکین انیمیشن وایي. دوستانو اوس یې تاسو رزلټ وګورئ. نو په درېیم نمبر کې دوستانو موږ سره ټریکینګ انیمیشن دی. نو بس دوستانو کیپکټ ته ویډیو به دوستانو سلیکټ کړو. دوستانو ویډیو مې سلیکټ کړه او بیا به دوستانو پسې راسو اورلی ته. بیا به دوستانو سرکل دایره ده هغه به سلیکټ کو. دغه دایره مې دوستانو سلیکټ کړه. اوس به دوستانو د ویډیو سره څه برابره کړو. دوستانو اوس بیا دا کوم سړی چې دی د دې پر سر به شاوخوا د دایره هغه کوم راګرځي چې دی روان وي، دایره به یو ځای حرکت سره کوي. دوستان تاسو وینئ مړې اوس برابروو. برابره کړل د کیفریم به دوستانو ایډوو. دوستانو کیفریم ډېر ضروري دی، دا بغیر کیفریم نه کېږي. دا دوستانو کیفریم به څوکه څوکه ورسره ایډوو چې دی مخ ته جمع کړو. کیفریم د دا دایرې سره ایډوو. دوستانو د برابر کو. نو اوس به دوستانو موږ د دې رزلټ وګورو. دوستانو اوس دوستانو دغه رزلټ سو. دوستانو دغه رزلټ سو او بل بیا دوستانو موږ سره زوم ان افیکټ دی. دوستانو را بس دوستانو اورلی ته. دوستانو یو ویډیو به سلیکټ کو. دا د اوبو ویډیو مې دوستانو سلیکټ کړه. دلته به دوستانو برابره کړو. دوستانو برابره مو کړه او اوس به دوستانو همدغه زیات حسات ریکارډ کړو. او بیا دوستانو په سر کې کیفریم ایډ کړو. دوستانو کیفریم مې دوستانو ایډ کړي، په پای کې به هم کیفریم ور ایډ کړو. اوس به دوستان د خپل ځانو خواته راځوم کو دې خواته به راولو را نږدې به کړو. اوس به دوستانو اپلای وکړو.
دغه دوستانو ریزلټ چې تاسو وګورئ څومره خوندوره سو، حرکت په حال کې سو. نو که چېرې دوستان دغه ویډیو خوښ شوی وي نو چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ دغه رقم نور ښایسته ویډیوګانې هم در تاسو پر زړه ورسېږي. تر بیا هم پر خوا پای سپارم. خدای په امان.